السلام علیکم دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړ خوشحاله اوسئ. یو تازه د خوشحالۍ خبر او بل بد خبر. د اصغر افغان په اړه باندې تازه بد خبر راغلی دی او د راشد خان په اړه د خوشحالۍ خبر دی. ویډیو تر اخره راسره وګورئ، انشاءالله تازه معلومات درکوم. اسلام آباد کې د امریکا سفارت د اصغر افغان پناه غوښتنې ته ځواب ورکړ. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې پخوانی لوبډل مشر اصغر افغان په اسلام آباد کې د امریکا سفارت خپل اسناد سپارلي و او د امریکا څخه یې پناه غوښتې و. ویل کېږي چې دی هم په هغه ډله کې دی چې وایي ژوند یې په افغانستان کې په خطر کې دی. د ترلاسه شوو معلوماتو په بنسټ د امریکا له لوري د اصغر افغان غوښتنه منل شوې ده او نوموړي ته د امریکا ویزه ورکړل شوې ده. د اصغر افغان سره یو ځای نور پخواني لوبغاړي هم پاکستان ته تللي دي او د امریکا له سفارت څخه یې د ویزو غوښتنه کړې ده. په افغانستان کې د وروستي حالاتو وروسته په چټکۍ سره کډوالي په زیاتېدو د ډېری مسلکي کسان، ډاکټران، د پوهنتون استادان، ملي لوبغاړي یا هم د هېواد څخه وتل او یا د وتلو په حال کې دي. د یادولو وړ ده چې اصغر افغان تر اوسه پورې په دې اړه څه نه دي ویلي چې د افغانستان څخه وځي او که نه وځي. نه هم نور ملي لوبغاړي او نه هم افغانستان کرکټ بورډ تر اوسه په دې اړه څه ویلي دي. د افغانستان کرکټ بورډ اجرایي رئیس نصیب خان زدران د راشد خان لوبډل مشري ته خوښ دی او وایي چې راشد خان هغه څوک دی چې تل یې لوبډله کې 100 وړتیا ښودلې ده او ټول لوبغاړي او ولس ورباندې راټولیږي. نصیب زدران لیکلي دي د ملي لوبډلې اتل او پیاوړی لوبغاړي راشد خان د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د شلاوريز لوبډل مشر وټاکل شو. راشد خان هغه څوک دی چې تل یې په لوبډله کې 100 وړتیا ښودلې ده او ټول لوبغاړي او ولس ورباندې راټولیږي او د افغانستان نوم یې په مثبته توګه نړۍ ته ورپېژندلی دی. نوموړي راشد خان ته په دنده کې توفیق غوښتی دی او لیکلي دي الله تعالی دې توفیق ورکړي چې دا ستر مسؤلیت په ښه توګه ادا کړي او د افغانستان نوم لا ډیر وځلوي. راشد خان هم پر خپل فیسبوک باندې لیکلي دي د افغانستان د کرکټ بورډ له مشرتابه څخه مننه چې ماته د ملي لوبډلې د شلاوريز لوبو د لوبډلې کپتانۍ او دا لوی مسؤلیت را وسپارل. انشاءالله چې د ګران افغانستان کرکټ د لا ښه کېدو لپاره به جدي هلې ځلې او کار کوو. ستاسو د ټولو څخه هم نړۍ مننه چې مبارکي مو راکړې او په دې ډګر کې مو زموږ بریا غوښتې ده. زنده باد افغانستان. له سویلي افریقا پرته کین ویلیمسن په هغه ټولو هیوادونو کې سلیزې وهلې دي چې پکې لوبېدلی دی. نن یې د پاکستان پر وړاندې هم په ټیسټ لوبه کې غبرګه سلیزه یعنې 200 منډې جوړې کړې. که مو دا ویډیو خوښه شوې در سره لایک کړئ او د خپل ملګرو سره هم شیر کړئ. د نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. که په دې چینل کې نوی یاست پوپل سپورټ در سره سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پر د الله په امان.